أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلهوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين الواندي آيات مبارك الله تعالى جل شانه عم نواله دخذي أو دخاون درميان دسلح بيان أكو دغشان بيا د یتیمانانو د جنکو د الکانو د حقوقو ذکر وشو. اوس دا خدی د خاوند چې کله صلحه په خپل منځ کې را نغله نو د هغې دپاره بیا خلق د عدالت دروازې ټکئ. دغه شان که د یتیمانانو د حقوقو باره کې خبر راله او د هغې هغه مال اغوی تا ورکولی نشی بیا دا غی دا پارا ہون چی کم دی دا عدالت دروازی ٹکی گی. اس پا دی آیت مبارک اللہ تعالی دا عدل او دا انصاف بیان کئی او بیا دا انصاف حکم دا پارا چی کم لازمی خبر دا اغی شہادت او گواہی دا نو اللہ اُس دلتا دا گواہِ بارہ کے احکامات ذکر گئی. فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے اغا کسانو چی دا ایمان خاوندان یہ کونو قوامین بالقسط. شے قوامین مضبوط او مستحکم اسیدن کے قوامین دادا قوام جمع دا او قوام مانا دا مضبوط ادریدو تاویلی شی حفاظت تاویلی شی نگرانے قول تاویلی شی. اے مؤمنان تا سو مضبوط او قائم او دائم اسی گے بالقسط. قسط مانا عدل او انصاف. قسط او عدل دوارا یو مانا دا انصاف تاویلی شی. اے مؤمنان تا سو ہمیشہ دا پارا مضبوط اسی گے پا انصاف باندے دا انصاف دا تل جی کم دی دا لاس تا اونو گرزوے او دا انصاف دا خصلت دا زان نا اونو باسے دا که انصاف دا دا سی اسیز دی چی دا دی پا وجہ باندی پا علاقہ کی پا ملک کی امن او خوشحالی رازی. چی کم علاقہ کی کم ملک کی انصاف نوی بی انصافی کی گی التا ظلم او زیادی وی التا فتنی او فساد قد تو غارت داکی خنریزی وی. لہذا دا امن قائم اللہ پارا دا سو دا انصاف دا لمن مضبوط کنی سے اس دا انصاف قائم اللہ پارا لنبانی سی سرے شہداء علیلہ گوائی دا خاص دا اللہ دا پارا. اگرچہ دا گوائی خلق کئی دا یو فریق دا یو سری پارا کی کئی خدل دا اللہ فرمائل چے اے مسلمانا تو چی دا چاہ دا پارا گوائی کے نو دا پا ذہن کی کینا واجی دا گوائی گولے خاص دا اللہ دا پار دا اوستان پا دی گوائی باندی اللہ خبر دے کہ دا گوائی تا صحیح او ٹک ٹک اکڑا نو تبا ہم دا عجر او دا ثواب مستحق اگر زے
او کنا دی کتا طرفداریو کڑا پا دی کتا دا غلط بیانی نا بیانی غلط بیانی دی اکڑا نو داغی غربیاری لو سخت سزا دا اس اللہ فرمائی شہداء علی اللہ گواہی کوئی خاص دا اللہ دا پار اس دا آغا گواہی دا پار اللہ قوانین بیانی چدا گواہی بتاسو دا سنگا کوئی وَلَوْ وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ قدا گواہی ستا دخل زان خلاف قولی نوی گویا تا تا پی نقصان قولی نرسی قطب دا گواہی صحیح صحیح گواہی کے لیکن دا گواہی دا اللہ دا پارا دا اول والدین اگر کدا گواہی ستا دا مور و پلار خلاف قولی نوی قطب آئی کی بیاجی گمدی دا انصاف نکار اخلی والاقربین او گدا گواہی ستا دا خپل خپلوانو خلاف قولی نوی گویا تا با دخن خپل زان رعایت خیال سادی نبا دا مورو پلار ندخ پل خپلوان فدی کی با دا گواہی بلکل اللہ بزان دا حاضر او ناظر گنے او تا با جی گمدی رشتیا رشتیا صحیح گواہی کے دا چا طرفداری بنکے ورپسی بیا فرمائی کہ دا معاملہ دا سی فریقینو میں اس کی بھی چیو فریق پا کی مالدارا دی او بل پا کی غریب دی نو اللہ وی ددیب ہم خیال نسا دے این یکن فقنیاں او فقیراں کچھ وی دا معاملہ دا گواہی دا مالدار بارکی وی چرت دا گا دا مالدارین اسے نا متاثر شے یا جی کم دی اگر دلوی سڑی دے او تو وی کرا ما دا گا خلاف گواہیو گا ما دا با نقصان را گی او یا ددی دا پارت دا گا پا حقی گواہی کے چرما تب دی سو پیسی را کی سو سیلا سو بدب را کی دا خیال با امن کے غورے او فقیرن او نبا دا فقیر بارکی بسی ہنگی دارا والی چردہ ہو غریب سرے دے کما دا دا خلاف گواہی اکڑا دا دا با نقصان ملوشی لہذا دا دا غریبی خیال با امن ساتے بس رشتیاں رشتیاں گواہ رشتیاں خبر گواہ رشتیاں گواہی گواہ باقی تا دا چاہا زموار نے اللہ فاللہ اولا بہما بس اللہ زیاد خیر خواہ دے دا دی دوار بارکی کہ مالدار دے اوکو غریب دے اللہ دا غیر پارا خیر خواہ دے تا دا چاہا خیر خواہی فدیز ایکی لٹا وما چیرہ دا مالدار دے دا آگا مالدارینا متاثر شے او یا دا غریب سلی دے او دا استا پلکی رحم دا غیر پار راگی و دا دی خیال مساتا دا غی خیال اللہ جی کم دی زیاد خیر خواہ دی دا غی دوارو اللہ با دا غی دا خیر خواہ بارکی ایسا لے کئی او او دل تبیا اللہ تعالی قاضی تا وی جد سیب تا ویا چی فلا تتبع الہوا اے قاضی او اے جد صاحبہ دا قل خواہشاتو پیروی مکوا انتا دلو چی کلتو فیصلکے نو دا فیصلی پا دوران کی بتو دا قل خواہشات و تابداری نکے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے جدا اللہ پیغمبر کو فرمائے چکم قاضی او جج دا دی ججے او دا دی قضا پا مصیبت کی گرفتار شو تا یوڑیلوی ازمائش تے جج فیصلہ کول اس دا گھر دیکھی جدا کم کس پا جج او پا قاضی پا قضا پا حدے کے ناستو تو دا دیکھی با اس دا قاضی دا فریقینو کی دا مدعی او مدعالے دوارو سر پا یو شان برابر سلوک کئی نبا پستر کو باندی ورطا اشارہ کی یو کستا نبا پلاز باندی اشارہ کی ورطا یو کستا نبا داغی دا نشست بارکی تفریقات میں لکی چی مالدار تا کرسے ہوا چی او غریب جی کم نی اود رہیا دوارو با یو شان ورطا ولاروی دغشان قادی سیب او جز سیب چکلا خبر کئی لہجہ استعمالی دوار پر لبو لہجہ با یو شانوی دانا چھ مالدار دا پارا نرم لہجہ دا او غریب دا پارا سخت لہجہ دا نو قاضی سیب دا ہدایات دی چھتا بچے گم دی دا غی دا نشس بارکی دا دسترگو اشارہ دا لاس اشارہ دغشان دا خبرو اترو خبری پا دی ٹولے کے بھائیو شانوالے کے پا دی کی بھائیو فریق تا جی کمزی مائلہ کی گی نا چھ مالدار سیب را گئی
یا وزیر اعظم راغی یا صدر سیب راغی او یا جی کم دی یا امینے ناظم سیب راغی او تو وقت دا کرسے نا پاسی اگر تا ہر کلی وے او یو غریب سر راسی او ستا پتندی باندی جی کم دی تری بجیشی او چی ردا سے مصیبت راغی نا دوار از رب یوشان چلے گی او بیا اللہ فرمائی دی گواہانو تا وَإِن تَلْقُوا أَوْ تُعْرِضُوا اے گواہانو تاسو پا دی گواہے کے ہیر پیر مکوے تلقو دا جبتا وخیما چکل یو خبرو کل بلا خبرا لہذا بلا خبر چکے اگر با مضبوط خبر کے جب با تاویر تاوینا ہیر پیری بنکے او تعرضو او نبت دی اقبل گواہینا اعراض کے وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَتَ اللہ تاسو گواہی مپٹاوے کچا گواہی پٹکلا دا فٹا گنا دا لہذا اعراض ہم دا گواہی ننکے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا فَذْ بِشَكَ اللَّهَ دِي مَاغَ جِكَمْ تَعْمَلْ كَي خَبَرْدَارا فَذِي كُسْ اللَّهَ تَعْلَى دا انصاف قائم ولو حدیث و بارک کرا دی یو حدیث قدسی دی اللہ فرمائی اے بندگانو ما غرزان باندی ظلم حرام کردی دی تجا باندی ظلم و زیادی نکو ما اور پتا سمو امتا خبر حرام کردی دا چی خبولو کی یو بل باندی با ظلم و زیادی نکوی لہذا دا ظلمنا زان بچ سا دی جو حدیث کی دا اللہ بھی غمبر فرمائی کہ تاسو دا قبل مظلوم اور دا ظالم رور امدادو کے صحابے کرام ارگی دا اللہ بھی غمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مظلوم بارکی دا خبر خو متفت دا فدی پوئی کچھ داغی امداد کولی شو بکا مطرقہ چیوی کولی شو و دا ظالم امداد بسنگا کول وی فرمائی کہ دا ظالم دا ظلم نمنکی دا جی کم دی داغا داغا سر امداد دے کہ او ظالم دا ظلم نمنکی داغا سر امداد دے چیانا ظلم مولی شو اور بل حدیث و بارکی را دی چتا دا مومنان یو بل باندی چکم حقوق دی داغی بارکی بانج چتا سبا پا یو بل باندی نو ظلم کمی او نبا چکم دی یو مسلمان بل چاہتا دا ظلم دا پارا با ام نپری دے چتا و تا گور پاگا باندی ظلم کی گی اوستا خو وشتا او تا داغی طرف داری نکے لہذا ظلم نبزان بچ سا دے اس پر پچی دا خو دا انصاف اصول بیان شو چی دا انصاف دا اصول دا ساسو دا پارا دا امن کی حواردہ بدی کی ملک کی امن راضی خوشحالی راضی اور دا خلق و میس کی محبت پیدا کی گی اس لی کم اصل الاصول خبردہ چی دا اصول کم اصل دی اداغی ذکر اس پدی بل آیت کی گی چگدہ رنبانی اللہ فرمائی یا ایوہ اللذین آمنوا باللہ ایغا کسانو چی دا ایمان خواندان ایمان روڑے دلتا اعتراض راضی چی خبرہ خطاب مومن تا وشو چی اے مومنہ نو بیادا چی کل آغا مومن شو نو آغا تا بیادا ایمان حکم ولی ورکولیشی چی ایمان روڑا نو علماء دلتا بیا مختلف وضاحت کئی یو حبک علماء چی کم اصلی وضاحت تا غدا دی چی پدی کی مومنانو تا دا خطاب دی چی اے مومنہ تا چی دا کم ایمان روڑی دی پدی ایمان باندی ہمیشوالی اور مضبوطوالی اور استحکام پیدا تا چی دا ایمان دنا سو پوروان اخلی بلالج او غرص سرا دا ایمان دا سرا مضبوط اونی سا بدی قائم او دا موسیٰ گا اور بعض علماء ہوئی چی دا دین مراد منافقین دی دا غیح اسلام کی ایمان ظاہر ہو نو اخی تا خطاب دی چی اے منافقہ چی سنگا اسلام ظاہر کی و ظاہرہ باند اسلام کارکیں نو دقشان باطن کی ہم دا اسلام راولا بلکی ہم اسلام قبول کا دا نفاق و منافقت پریدا بعدوی چی دا اہلی کتابو تم کتاب دی چی اے اہلی کتابو سنگا چی تاسو پل پیغمبر منے پل کتابو نمانے نو دقشان اللہ دی نور پیغمبران رالی گلی دی نور کتابو نی رالی گلی دی باغیم تاسو پو رب کو ایمان روڑے و بارحال خطاب مسلمان تا دی چی اے مسلمانا دا خپل ایمان مضبوط کا او دا بدی باندی ہمیشوالی او استحکام قائم او دائم کا اس رنبانی خبر چی دکم دا ایمان دا او دا ایمان جزیات بیانی گی رنبانی آمینو باللہ ایمان روڑے پا اللہ بادی دا اللہ پزاد
او د الله په صفاتو باندې ایمان وروړي. الله یو اومنه، الله خپل خالق اومنه، الله له شریک مگر زوي، او د الله سره په عبادت کې اوم څوک شریک مگر دوي، نه الله سره په ذات او صفاتو کې هم څوک شریک مگر دوي. الله وحده لا شریک دی، هغه په خپل ذات کې یکتا دی، نه ولا شریک شته او نه چې کوم دی د هغه څوک مددگار شته. دا د ایمان لومبنی هغه بنیاد دی چې هغه توحید دی، د الله د وحدانیت اقرار دی، ورپسې ورسوله او د الله پیغمبرانو باندې ایمان روړی. الله چې څومره پیغمبران د انسان د رهنمایۍ دپاره دنیا ته رالیږلي دي، هغې ته رسولان او پیغمبران ویلی شي. رسول په انسانانو کې هغه کس ته وایي چې د الله احکامات او شریعت مخلوق خدا ته را رسوي، نو هغه ته رسول ویلی شي. په هغه باندې وحی نازلیږي، بیا رسول دا لفظ د فرشتو دپاره هم را دي او دا پیغمبرانو لپاره هم استعمال دي. خو یو چې کوم دي نبی دي، نبی هغه کس دي، هغه انسان وي چې هغه باندې د الله د طرف نه وحی نازلیږي، هغه ته مستقل کتاب او شریعت نوی ملاو، هغه پس د سابقه پیغمبر په کتاب شریعت باندې روان وي، د هغې هغه پیغامات خلقو در رسائی. او رسول اغا پیغمبر دی، اغا نبی دی، چا اغا اغا تا وحی مرازی تو اغا تا مستقل کتاب او شریعت ام ملاوی. نو طول پیغمبران انبیاء دی کم دی یو لاکس شدید کم زیاد او پیش دی، پدی کی 315 یا 313 دا پکی رسولان دی. نو کفر کا یو سری دی کم دی یو پیغمبر منی او بل نمانی، بدی ایمان خاون نه دی. څومره پیغمبر علی و رسوله و تمام پیغمبران د الله دي، څومره پیغمبران رالیږلي دي، دا ټول پیغمبران به حق پیغمبران منی، الله بد ایمان خاون دی. والکتاب الذی نزل علی رسوله، هغه کتاب چې الله په مزه مزه لږ لږ نازل کړی دی په خپل پیغمبر، چې مراد نه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، چې هغه کتاب قرآن مجید دی، چې الله په دیرش کاله کې په دې خپل آخري پیغمبر نازل کړی دی. اوس ادا کتاب د دې نه څوک انکار کوي هغه مسلمان نه دی. ول کتاب الذي انزل من قبل، او هغه کتاب چې هغه په یو ځای باندې الله نازل کړی دی مخکې د دې کتاب نه، چې هغه تورات دی، زبور دی، انجیل دی، او سل صحیفی دی. لہذا دا ټول کتابونه آسمانی دا پاغي ایمان روړل، دا د ایمان د جزئیاتو نه یو جزء هم دی. اوس الله یو من یکفر بالله، چا چې انکار وکړو د الله نه، څوک د الله ذات نه مني، د پیغمبران مني، کتابونه مني، خو الله نه مني، دا مسلمان نه دی. و ملائکته، او چا چې د ملائک علیه السلام نه انکار وکړو، الله تعالی چې کوم دی دا ملائک علیه السلام یو نورانی لطیف مخلوق پیدا کړی دی، چې شپه ورځ د الله په اطاعت کې لګیا دی، یو سکن یو لمحه د الله د ذکر نه خالی نه دی، او هر هغه حکم منی چې کوم الله ورته حکم کوي د هغې فوراً تابعدار دی. او یو قسمه د الله د طرف نه چې څومره احکامات دي شریعه، د الله ذات کو ډېر لوی اوچت ذات دی، انسان براہ راست د الله ذات ته رسیدل ګران دی. والله چې کوم دی د دې فرشتو په وسادت سره احکامات د شریعت خپل محبوب پیغمبرانو ته د دې په وسادت چې پای کې جبریل امین علیه السلام د فرشتو سردار ده، هغه فرشته چې کوم دی هغې به جب تمام پیغمبرانو ته د الله د طرف نه احکامات او وحی راوړل او نازلول. څوک چې د ملائکونو انکار کوي دا سړی هم کافر دی. و کتبه، او چا چې انکار د کتابونو وکړو، و رسله، او چا چې انکار د پیغمبرانو وکړو، والیوم الاخر، او څوک چې رد د آخرت نه مانی، د قیامت نه انکار کوي، د دوباره ژوندی کېدو نه انکار کوي، د حساب کتاب نه انکار کوي، لہذا دا مسلمان نه دی. ځکه رد د آخرت چې کوم دی هغه د اعمالو د جزا ورځ ده. الله په دغه ورځ باندې خپل بندګانو ته د هغوی د اعمالو سیله او بدله ورکوي. نو که څوک دا ورځ د قیامت نه، د آخرت نه دوباره
جمدی کی دونا انکار کئی دا سڑی ہم کافر نی اللہ وی چچا چی دا اللہ نو دا ملائکونا و دا کتابونا و پیغمبرانونا اور رد دا آخرت نا انکار ہوگو نفقد دولا بدا سڑی گمراشو تبو برباشو او دمرا گمراشو بیلارشو چی دولا علم بعیدا و گمراہی کنی للارو چی دو واپس را دل بیاد دا پارا دے گران شو لہذا دا سڑی بقت گمراہی کی مبتلا شو یا ایوہ اللذین ایغا کسانو آمنو چی دا ایمان خواندانی کونو شے قوامینا مضبوط او مستحکم اسی دن کی بالقسط پا انصاف یا پا انصاف باندی مضبوط ادرے گے شہداء للہ او گوائی کوئی خاص دا اللہ دا پارا ولو علا انفسکم اگر دا گوائی ستا دا خپل ذان خلاف پولی نوی او الوالدین ستا دا مور اپنا خلاف پولی نوی والاقربین ستا دا خپل خپلوان خلاف پولی نوی این یکن غنیاً او فقیراً او گدا گوائی دا غفرقین معاملہ کیوی کبھی اگوی مالدار او فقیر وی تب برابر جی کنی دا دوارو بارک بدا فرق نکے جی دا مالدار او دا غریب دے صحیح گوائی بکے فاللہ اولا بہما بس اللہ دیر خیر خواہ دی دا دی دوارو وی اللہ دا غنیم خیر خواہ دی او دا فقیرم خیر خواہ دی تدہا دے کی دا دی خیر خواہی ملٹوا تو صحیح صحیح گوائی وکا فلا تتبعو الہوا او اے جد صاحبہ اے قادی سے بس پیروی مکہ و دخل خواہشاتو انتا عدلو چکلت انصاف کے نو انصاف کی با پیروی دا خواہش دکے بلکہ دا بدا انصاف تا قاضو تا بوری و ان تلقو او ایش دوا دخل جب کی حیر پیر مکہ جب مات تا وہا او تعرضو او دا گوائین اعراض مکہ و فا ان اللہ بس بشک اللہ کان دی بما تعملون خبیرا فاغ عمالو چی کم تکے خبر لرون کے دے یا ایوہ اللذین ایغا کسانو آمنو چی ایمان خواندانے آمنو باللہ ایمان روڑے پا اللہ باندی یعنی پا اللہ باندی مضبوط ایمان پدی اقبل ایمان باندی قائم او دائم اسی گے ورسولی ہی او دا اللہ پیغمبرانو باندی ایمان روڑے والکتابی او کتاب اللذی آ کتاب نزل علی رسولی کہ اللہ لگ لگ نازل کری دی پخپل پیغمبر اخری باندے والکتاب اللذی انزل من قبل او باغ کتابونو کہ اللہ نازل کری دی روان دی ددنا چاہت تورات او زبور او انجیل دی ومن یکفر باللہ چاچی انکار کو دا اللہ نا وملائکتی ہی او دا فرشتو دا اللہ نا وکتب ہی او دا اللہ دا کتابونو نا ورسولی ہی او دا اللہ دا پیغمبرانو نا والیوم الاخری او دا رود دا آخرتنا نو فقد دول دولالاً بعیداً پس دی پا گمراہے کی مبتلاشو گمراہے لرکے یا ایوہ اللذین آمنو اے رکسانو چی دا ایمان خواندانی کونو شے قوامین مضبوط او مستحکم اسی دن کے بالقسط پا انصاف پاندے شہداء للہ او گوائی کوئی خاص دا اللہ دا پارا ولو علا انفسکم اگر کدا گوائی ستا خلاف پولی نوی اول والدین استاد مور اپلار خلاف والاقربین استاد اقبلوان خلاف این یکن غنیاً او فقیراً او گدا گوائیوی دا مالدار او یا دا فقیر پارکے فاللہ اولا بہما بس اللہ دیر خیر خواہ دی لدید وارو فلا تتبعو الہوا بس اے جد صاحب تابداری او پیر ابی مکہ و دا اقبل خواہشاتو انتادلو چکل انصاف کے و انتلعو او پدی گوائے کی دا اقبل جبا متاوا ہے حیر پیر پکی مکوے او تعرضو او اعراض مکوے فا ان اللہ پد بشک اللہ کان دی بما پاگا کارونو تعملون خبی چتاسو کوے خبر لرون کے یا ایوہ اللذین آمنو اے غکسانو چی ایمان مروڑے دے آمنو باللہ ایمان روڑے پا اللہ باندی وے پدی اقبل ایمان باندی مضبوط او قائم او دائم اسی گے ورسولی او دا اللہ پیغمبرانو باندے والکتاب اللذی او باغ کتاب نزل علی رسولی کہ اللہ لگ لگ نازل کری اقبل آخری پیغمبر باندے والکتاب اللذی انزل من قبل او باغ کتابوں چی اللہ پیوزے نازل کری دی روان دی دی کتابنا ومن یکفر باللہ چاچی انکارو کد اللہنا
وملائكته او د الله د فرشتونا وكتبه او د الله د كتابوننا ورسله او د الله د پیغمبراننا واليوم الاخر او د ورځ د اخرتنا فقد ضل فدا سري گمراشو د ایمان دایرنا خارشو ضل ضلالا بعيدا او په گمراهه لری کی مبتلاش. Thank you.